زما خواږو وروڼو مشرانو او کشرانو د کیسې مینوالو اوریدونکو السلام علیکم. نن ډیره ښکلې ورځ موږ په خو باران ماران هم شوی و سړزي وه او ما دین مسی ته ویم اراده یو څو خبرې به د خپلو ملګرو سره وکړو دوا سلام به ورته وکړو. وایي چې یو بادشاه د ایران ډیر نیکمله و ډیر دینداره و ډیره ښکلې بادشاهي به یې چلوله. نو وخت پکې داسې تېرېده او تېرېده د هغه یو زوی و هغه را لوی شو داسې یاد ته ورسېده چې د ښکار مار د کودو یوه ورځ یې خپله پاټي را غونډه کړه ویراده یې چې ځو ښکار ده ځنګل ته ځو په ځنګل وګرځو ښکار کوو. بس ملګري ورسره لړ وه خو شهزاده و نو موږ زمیندار خلک و شهزادګانو وزیرزادګانو ته خوشحالیږو مو وایو موږ هم د دې ډله کې شو لکه کلي کې سړی د خان کونې پسې ګرځي را ګرځي. بای دی روان شو یو ځنګل باندې ورسر شو د ده نه یو اوسی پاڅېده دی ورپسې ولګېده نور ملګري روستو ري او دی هغه اوسی پسې ولګېده خو داسې حد ته ورسېده چې د هغه خپلې بادشاهۍ د علاقې نه هم ووتېده بل نورو نورو ځنګلو باندې ورغې اوسی یې کابو نه کړی شوه. داسې ټایم و چې لکه اوس د مازدیګر ده تاسو ته به یا پته لګي یا نه چې دا مازدیګر داسې ماښامې ټایم و دی دې یو ونې لاندې کېناستېده ډډه ووله خپلې کډې مډې ځوانډې کړې چې دا ځای به زه دمه وکړم بیا چې لکه دمه وکړم نو څه ډوډۍ موډۍ به وخورم. دا نور ملګري چې دي نو دی خو په دی ماښام شو واپس رالو دی هم لاستو چې راپاڅېده ماښام دی هغه ډوډۍ راواغسته تیاره لا نه وه رڼایي وه خو دی وږې شوی و تږې شوی و چې هغه توغام یې کولاو کړو نو هغه تش میږي و په هغې باندې میږي اړم و میږو ډېر زیات میږي را جمع و خوړلې هغه ډوډۍ ده چې داسې وکته هغه ډوډۍ وي چې یاره دا خو تش میږي دي زما له کاره ووته خو دا د دوی په نصیب کې وه خیر دی دا د دوی شنورتیا پله کېښوده میږو چې هغه ډوډۍ موډۍ وخوړله په هغې کې یو راجا میږی بیا ورته وی چې هغه د هغې بادشاه و هغه راغی داسې په کلاره غوندې په بریتو باندې لاس وو وی خدمت وایه ده ورته وی چې زه به تا ته څه خدمت ووایم زه د بادشاه زوی یم دغسې راوتی یم اوسی پسې راوتی یم اوسی زما نه ګډه وډه شوه ملګري مې واپس تللي دي اوس مې دلته شپه ده وی نه په تا چې هر قسم له سخته راله نو ستا خوا کې چې کوم میږی ګرځي نو هغه ته وایه راجا ته ووایه چې په هغه باندې سخته ده ځان ورسو اني پوچی سات کې وځه مونږ لین یو شی وي مونږ به درغلی یو ته وی ډیره خره دو وخت تیرېده د شپه ما وکړله راجا وله ښه پته ماته ورکړله هر څه یو ته برابر کړو چې سهار پاڅېده نو راجا ورته وایي چې ستا په قسمت کې یو شهزادګۍ ده هغه تا ته میلاویږي دا ستا قسمت کې ده ده ورته وایي زما به څه قسمت کې زه ښکار پسې راوتی یم ګرځم ما واده کړی دی هغه ورته وایي چې شل ودونه دي کړي یو خو دغه شهزادګۍ ستا په قسمت کې ده او زه داسې په دې لارې باندې نیغ ځه تا له به بل څه شی مخې لیدر شي هغه به راته لشر ډېر کسان به درځي دی روان شو مزل کوي کوي ډېر زیات مزل یې وکړو په یو ځای کې د ازمري بړارې راځي ازمرې دی او دا بړارې کوي دوی چې ورېږه دا څه چل دی چې دا زمرې دوره شور جوړ کړی دی بعد د توراوي استا ور روان شو چې نږدې ورغی نو دی پخوا به د یار یو څیز خبرې کولې دې زمري ورته وایي چې راشه زما په پنجه کې د کفرکنډې ازغې مات شوی دی دا غټې غټې څپېړې نه د دې د ازغې د دغه په شان دي د غونډې ستنې په شان دي نو که دا دې راله وویستېده نو چې ته څه کېسم له خدمت وایه نو زه به کوم ده ورته وایي چې نه خوله به راته واچې او کار به روان شي ورته وایي نه که ما حرکت وکړو نوم رانه ته په توره باندې سر ووه په دې لاړ کېناستېده اخو هلکو د نور ورسره څه شی ونه چې د ازغې وله ایستوې ازمري ته یې وایي چې ته څملا
از مری سم لاسته دا دوله دا پنجره واغستان واخ واده کو غاخونه تیرو زمونږ په شان نو چې غاخونه نو هغه کا پر کندی غازغه په غاخونه ونیسو اریخ کو پکې ریخ کو دا سی از مریو دانګلو او غړم بیره هغه ته په چتورو وېستا وی کرب تی وونه وې سر له ناغه دا ته ورنوم بینا د دې لپاره نیم غړم بیدلې خوشاله شوما چې از غې درنه وېستیر وی بس صحیح ده کینا سو سرا گپی لگاو ورته وی کدا ویخته به والی دان سرا او چیر کړه درمانه سه سخت رااله ندی ویخته ته به تیلې وې نظر جنگل بادشاہ ما بیا ز پوښه وغی پوښه وته وی ډیر خرا پیت زی چتا ویزه خدا غسی د میګو یو راجا راته وی چې ستا په قسمت کې یو شاهزادګیرا او دا لار تلی دا اغه بادشاہ تا هغه به تا ته میلاویږي وی او بالکل ستا په قسمت کې شهزادګۍ شته خو تا له به مخکې یو بوډا بابا راځي مخې له هغه سره به دوا سلام وکړي او بیا به رسخت شي هغه به راته بیا مخکې لاړ سموي او زما ویښته ځان سره سنبال ساته هر کله چې سخته راله بیا ماته وایه وروره دی روان شو مزل کوي کوي میاشت یا لس ورځې یا پنځه ورځې یا یو ورځ هر څه چې و مزل یې وکړو داسې یو جونګړه وه د لارې په غاړه باندې د هغې ته ورتاو شه یو بابا پکې پروت دی چې د مدو مدو نه وله چا سر سنت نه وکړي دا ویښتې د ورځې دا ویښتې په دې سترګو راخواره شوي وو هغه جامات یې خو پرېږده نو دا خو د شهزاده و ده خو خپلې کړې مړې ځان سره اخیستې وې که نه و دې ورته ولګېده ړوم بیا ولا سر وخورو بیا ولا ریزې میزې سمې کړې بیا ولا دا ګیره میره هر څه ښه سنبال یې کړو هلکې ترنه جوړ کړو بابا راپاڅېدو ډېرې زیاتې دواګانې یې کولې وی بچې ته ځې چېرته وی بس باباجي دغسې د میګو یو راجا و او هغه ماته وی چې ستا په قسمت کې یو شهزادګۍ ده او دا لار ورته تللې ده او دغسې کسان به در درځي لار به درته سموي وی او بالکل ستا په قسمت کې شهزادګۍ شې خو ډېره زیاته خسته ده بالکل بلیږي داسې رڼا ته به ریجت نه راځي نو وی بس ماته لار سمه کړه وی لار درته داسې نه سموم لار به درته اسانوم وی ښه وی یو خو به دا کانډول ځان سره والي نو چې څه وخت وایي اوبه نو دی به د اوبو نه ډکېږي چې څه وخت وایي ډوډۍ نو دی به ډوډۍ نه ډکېږي بس تا کار به دی روان کړي بل به دا مسله والي هر څوره مزل کړي مسلې ته خیږه دوه رکاته کوه هلته به کوزېږي وی ډېره خرا بابا سره خو ګپ لګاو صفا سوتری کو وی پړکاو چې وی پړکاو روان شه داسې مسله واغسته او دوه رکات یې وکړو وی مخکې و تاله یو بل ملنګ درځي مخې له وی ډېره خره وی دا هغه ملنګ خوا کې وی مسلې کوزه شه مسله اوچته شوه بس سیکنډونو کې هلته کوزه شوه چې وی کاته اوس دا بل ملنګ دې ناستې دننه خپل هغه وظیفې مظیفې کوي و دی هغې جونګړې ته ورغی د واسه دا مې پرې وکړو چې کېناستېدو هغه چغې والې وی اوبه په کار دي اوبه په کار دي تږې و د کانډو ده ورته وی بابا ورېږه اوبه به میلاو شي وی کوم ځای به میلاو شي دې مندې کې اوبه نشته دی وی میلاو به شي بس د کانډو له واغسته وی د اوبو ډک شه بس هر اوبو الله پاک ډک کړو او هغه وسکلې چې وسکلې دی ځان سره را جوخ کړو وی د مرګ نه بچ شوم او خدمت وایه سری خدمت دی چېرته ځې وی دا کسې کیسه را یو ازمري راته وموي او دغسې راته یو بابا وموي د میګو راجا راته وموي چې دغسې یو شهزادګۍ ده ستا په قسمت کې او هغې له به دې خدای رسۍ او شهزادګۍ ډېره زیاته خسته ده ښکلی وجود ښکلی بدن ښکلی سترګې ښکلی ښکلی شونډې او بس هغې له به تا خدای رسۍ وی او بالکل ستا په قسمت کې شهزادګۍ شتې خو زما د کولو څه خدمت دی نو ورته وی بابا زه خو د بادشاه زوی یم هسه ته حاجت نشتې دی خو زه م ورپسې نو ښه وی د دې جونګړې نه بهر شه چې د هلک د جونګړې نه بهر شه یو پړک شو
نو دغه په مخ او دغه په سترګو داسې رڼا جوړه شوه چې هلته د شهزادګۍ په مخ جوړه شوه، دی مخونه سترګې یو بل ته مخامخ شو. شهزادګۍ په ده مینه شوه، دی په شهزادګۍ مین شو. خو ډېره زیاته اخیسته وه او ده په خپل هغه دغه باندې د ملنګ چې دی سه حساب کتاب و په هغې باندې ده ته راښکاره شوه. بعد دلی بیا پرک شو، بعد هغه ختم شوه. اواز یې وله ورکړو ملنګ باچا وی دن راځه. دی دننه راغی، کېناستېده. وی تا ته اوس ډار سپاره تتلی شي، اوس ته پوه شه، بادشاه پوه شه او جینۍ پوه شه. او دکه جینۍ ده چې مې الله پاک درته وخوله. وی ډېره ښه ده باباجي، بس زه ورپسې وم او روان شوم. ته بس مسلې ته وختېده. وی د شهزادګۍ په محل باندې مې کوس کا، یو بس سیکنډونه و نو د شهزادګۍ په محل باندې کوس شو. کنډول ته وی ډک شه د خوراک، قسم قسم خوراکونه راغلل او په کنډول کې پرېوتېده. شهزادګۍ رابار شوه چې داسې حساب کتاب دی، خو اوس ما په اپړک کې ولیدو. بس هغه کنډول دی وخوړو، خوراک مراک یو ځای وکړو. وزیران نوکران ګرځېدو، دی پکې چا ولیدو چې ویلېده. بادشاه ته یې ووی، بادشاه یې وی راولی او بس سر ترې نه ووی. دی څنګه محل ته تللی دی؟ دی راروان کړو، لاس خپې وله تړلي دي او راروان دی په بیړو کې. دی کې ورپسې شهزادګۍ راووته. وی چې پلاره دنه به سر نه وی، زه به یو خاوند کوم، ته به ماله یو خاوند راکې. وی او بالکل، وی دا زما خاوند دی. بادشاه ورته وی ډېره ښه ده، خو زما شرطونه دي. دی به هغه پوره کوي، نو هله به ستا خاوند دي. هسې نه، وی ډېره ښه ده. وی شرط تې وایه، شاه قربان دربار لګېدلی و. وی شرط تې وایه، وی سر وال نه خو ختم شو. وی زما ړومبی شرط دارې چې په دې کوټه کې پنځوس یا شپېته منه شړشم پراته دي، او په یو شپه کې وردي نه تیل وباسي. هغه ورته وی ډېره ښه ده، بس چې مازدیګر ټایم شي دی بوته هغه کوټه کې هغې شړشمو سره بند کړو، ګاڼه یې لګېدلې ده، هغه ورڅه برابر دي. دی وی چې یاره دا څنګه چللی دی، دوره بوجوره دی نه به څنګه تیل وباسمه. دغه دی خبره خیال کې راغله چې راجا خو ما ته یو خبره کړې وه، بس داسې میږي ګرځېده. وی راجا ته سوال جواب وکړ چې په ملګري دې سخته ده، ځان رسو. بس کنډونه میږي راغله، خو بادشاهانو میږي راغونډ شو. راغله وی وایه خدمت وایه. وی خدمت دار چې دا بوجۍ پرتې دي د شړشمو، پنځوس تی شپېته دي، اتیاري هر څه دي، د دې نه به تیل وباسو نن. وی سړی تا وی مونږ دې لره وغوښتېدو. مونږ وی وی چې تا غټ کار به پېښ شوی، دا خو معمولي کیس دی. بس هغه یې ولګېده. ده ته وی زه اوده شه، میږو ګاڼی ماڼی چالو کړې، بس راچلېږي ورغورځۍ شړشم، راچلېږي ورغورځۍ ډرمان د تیلو ډکېږي. حرام دي چې شپه نیمېله ورتلل، هېڅ شی پکې نه و. ټول یې درغوبل کړي وو، ډرمان ټول ډک و. دس راجا راغی، دی وخوځ او وی مونږ خو زه نه ځو، تیل دې تیار دي، او ته اوده شه. په دې بیا اوده شي، څادر یې واغوستېده. راجا ریکېنه لړو چې لړه نو وروره دی کې سهار وختي بادشاه راغی او ور یې کولاو کړو چې ابي هغه سره وه. چې وی کاته دی داسې یو وړوکې کوټګۍ وه، هغې کې اوده پروت و، څادر یې اغوستی و. دې بډې کوټې پله داسې لړ چې وی کاته ډرمان نه تیلو ډک دي، کل یو پله پراته دي تیل بل پله. ویله کا وزیر ته وی کا پر کمالې کړی دی، هغه خو بېغم اوده پروت دی او دا ټول هر څه نه تیلې سري. بس وروره بېغمه شو، چې بېغمه شو راله دی راویښ کړو. بې پاسه شرط خو دې ګټلی دی، خو راځه اوس یو بل شرط دی، هغه به پوره کړې. درې شرطونه به وی پوره کړې، بیا به تالزه تاله خپل لور در کوم په نکاح باندې. زه ورته وی ډېره ښه ده، شرط وایه. وی ما سره
پدی کوټه کې دوه دیوان دی هغه له په پردولو ور دی کتی مړ کړی او کتا مړ کړو دای براولی نو کتی تر اوښتی دا نو شرط پدی ګټلې کتی را اوښتی دی نو شرط پدی بایللې بس بیا ودی په خپل مخه ویډی راخره دا چې ما خام ته مو یو کوټی ته وردن نکړو ویدا دیوان دی د ماخام د موږ نه وروسته به تاسو پردول شروع کوي د وی ډېره خره د یکدم خیال کې راغله او د ازمري هغه ویښتو ته تیلې وو هغې د چې غړمبېدلی راغی وی خدمت وایا که ډېرې چې نور مخلوق ته سوال جواب وکړم که نه زما له کابو کوړي نو بس بیا سوال جواب ته حاجت نشته وی نه راځه وی دا دوه دیوان دي یو به ته را ټینګې یو به زه را ټینګوم وی بس دغه خبره ده وی وی دی به ختمو وی بې غمه شه لس شل منټه بعد دیوان را ووتو غړمبار دی دی ونښتو یو یو دیو سره ونښته بل بل دیو سره ونښتې د غوبل دی اخره کې بس ازمري هغه خپل دیو ختم کو او دغه خپل دیو ختم که سرونه یې ترې نه ووهل اتنې پرتې وې دی لاړ څادرې واغوستې ده او ازمرۍ ترې لاړ په مخه بادشاه چې سهار راغی وی کتلو نو دیوان یې خو دواړه پراتو بوکه کو نه چې دیوان یې پراتو وی کتله ده څادر اغوستې اودو لاړ ورپسې راپایسو وی راځه شرط خو دې ګټلی دی خو دیوان دې وژلی دي سرونه یې ترې والي دي د ورته وی زما په کتاب کې دا نه چې پړ شي نو مړ شي بس پړ شو همړه مې کړه دله وی اوس یو شرط د تبل پاتې دی دی راغی دربار ته دربار لګېدلی او وزیران ناست دي مخلوق ناست دی وی وایه شرط وی شرط دا دی چې د کوی کاپ د غر د پاسه ګلونه دي پوری لړې ته پوری لړې ته به څوک اوښتې نه شو اپله دیوانو باچۍ وه نه د هغې نه به ماله ګلونه راړې ښه تازه ګلونه به راړې او هلته کې یو نغاره ده هغه به وغږې نو نغه نغارۍ له به چې چاټنګ ورکو نو دیوان به راتلو نو بس بیا به هغه بنده ختمو دی په مسله باندې کېناستېدو دوه رکات یې وکړه وي مسلې وخېجره کوی کاپ غر ته دنیا ولاړه ده مخلوق ولاړ دی بعد یې په مسله لړ د کوی کاپ غر ته نغارې له یو دوه ډله ورکړه ګډونه یې راواغستې نه یې دوره ساتکې خو دیوان نه شو راتلې په مسله بیا دې خواسې پې ناستو وی زه کته بیا راله مسله کته وی باچا قربان دا دي ګلونه شرطونه دې درې پوره شو اوس خدمت وایا که بل شرط یې خو راته وایا او که نه نو بس نکاح تړه بس باچا خیرات شروع کو قاضي راوستېد او د لور نکاح یې ورسره وتاړو اخا باچای شروع شو حضرت غوبل جوړ شو دا وته مو وی چې د پلانې باچا زیما د ایران د باچا زیم انو بس خدای بیا خپل دوستانه جوړ کړه او تر دغه پورې را ورسېدو او خپل کاروبار یو کو جنې وته میلاو شو ان هغه مبارکای مبارکای شروع کړې مونږ د روان کوی ته بیا رالو دې ځکه نه سېدو نه زماره طرف نه دوا سلام قبول کړئ